میدان وردګ چې ډېری سیمې د لرغوني تاریخ او جهادي سیمو ګواهي ورکوي او زیات شمیر تاریخي آثار پکې شتون لري. د یاد ولایت د اطلاعاتو او کلتور رئیس مولوي حبیب الله مجاهد وایي هغه سیمې به په جهادي ارزښتونو کې ثبت کړي چې امریکایي اشغالګرو ته یې پکې سختې ماتې ورکړي دي. موږ به هغه ساحې هم یا په لرغونو ساحو کې یا د جهادي ارزښتونو په ساحو کې راولو چې کومو ساحو کې چې د امریکایانو سرونه پرېښودل. ښاغلی مجاهد زیاتوي چې د دې ترڅنګ د دغه ولایت ټولې تاریخي سیمې په بشپړه توګه خوندي دي او تر دا مهاله 15 تاریخي سیمې ثبت شوې چې په راتلونکي کې به یې شمېر تر 100 پورې ورسیږي. تاریخي ابدات هم په دې ولایت کې چې مخکې ثبتولو 18 عدد وو، نو تر اوسه پورې چې موږ ثبت کړي دي اوس د تاریخي ابداتو شمېر 15 ته رسیږي چې موږ ثبت کړي دي او په دې کې داسې ساحې له موږ پاته دي چې هغه به موږ په راتلونکي کال کې ثبتوو. د یاد ریاست د مسؤلینو په خبره د دغه ولایت د اطلاعاتو او کلتور اړوند مجاهد موزیم د 4 بېلابېلو تاریخي برخو په درلودلو سره چې سلګونه تاریخي آثار پکې خوندي دي د لوړ پوړو چارواکو سربیره د بهرنیو سیلانیانو پام ځان ته اړولی.